السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید دے روز روڑ بھائی دا جوان پا مزوک بھائی بھائی اللہ کی استعب خدمت کے حضرے ما رونو اسنگ اشتاو سالی دے شمک پا دیلا را باند روان یو دے مرگر افلین جو کلائی چینن چکم دے سلیمار خونٹے تبا غر تبا چوت خی جو نو ما اہم غختل استعب فارو بلاک جوڑ کم نرازے ننے بلاک را سرتا سم انجوائی کم موسم ته زری د شي یو ډیر زیات خپل موسم دینن او شین اسمان دی دغه مخامش کوم دی غرد د غرد به خيجو سلار مونږ اول سمرګي کوم دی هغه ستړي شوی هم دی لکه د مور تک بیا خپل سفر کوم دی ها کنټینیو کو کته سو ګورئ د جمعه پرش کوم نه ماشومان برغرت کوم دی راخیږي او کرکټ کې یا نوري لبی کې کته سو ګورئ نو ماشومان لګی دی او خپل کرکټ کوم دی هغه کوي او د دې چټۍ یا د دې ژوند کوم دی هغه مزه اخلي ډیر زیاته مزه خلکو لور کوي چې همیشه سړی د مرګرو سره یا د فیملی سره کوم دی داسې په وړو کې غونډه کې چکر باندې وځي خپل ایکسپیرینس کوم دی هغه دیوبل سره شیر کې نو ډیر زیاته مزه کوي او د دینه انجوای اغستل پکاروي رونو کته سو ګورو بسم الله رو لک بره د دې یو سو سینماټیک شارټس تاسو سره شیر کوم مرګری چې کوم دی هغه هم برمنګه راوخدو ون ډیر خایسته دی د ژوند سره محبت کول د خپل ځان سره محبت کول خپل فیملی سره محبت کول او دا لږ ډیر انجوای کول چې د ژوند سړی له ډیر زیاته مزه ورکوي کومه وای زندگی بور ده خو د بورینګ سره سره زندگی ډیر زیاته خولي هم ده نو د دې خولي وای نه هم تاسو مزه اخلي رونو تاسو دلی د شیمن چې کوم دی وس رو روخ کته کوزی کو نظم نه نه بلاک چې کوم هغه هم د دې پورې زما دی بلاک مقصد هم دا تاسو ز سوات خو هم د سوات یو سوخ کولې اندې زین خو هم چې په دې من زمونږ بیخ لک ټایم ولا کېدو د پک ټک لپاره یو خولې ز یو خزه ا یو د سې خولې ماحول چې هغه ته کې سړی ته سکون میلو شي نو مونږ راوخو ته د مرګرو سره او د دې چې کوم دی هغه انجای کو نظم نه نه بلاک هم د دې پورې امید چې سس به خوښ شي کچره خوښ شي ویډیو لایک چینل سبسکرایب کې بلاک نو د نوې ویډیو پورې راکې اجازه دریو الله پامان.